تورخم کې ولې د طالبانو او پاکستانی پوځیانو ترمنځ جنگ رامنځته شو؟ ټول حقیقت څخه په دې ویډیو کې خبر شئ او د ویډیو اخر کې مو راسره خپل نظر هم شریک کړئ. بیگانا وقت د طالبانو خبر ورکړ چې د تورخم دروازه د هر قسم تک راتک لپاره وتړله او نور د افغانان تورخم ته د دوهم امر پورې له راتک څخه ډډه وکړي. طالبانو وویل چې دروازه یې ځکه تړلې ده چې پاکستان په خپلو ژمنو وفا نه وه کړې. نن سهار وختي د پاکستان او طالبانو ترمنځ جنګ وشو چې په ټولنیزو رسنیو کې داسې ویډیوګانې خپرې شوې چې طالبان او پاکستانی پوځیان په یو بل ډزې کوي. لومړیو کې معلومه نه وه چې ولې د پاکستان او افغانستان ترمنځ جنګ رامنځته شو، خو وروسته پاکستان لخوا خبر ورکړل شو جنګ د یو مریض په سر رامنځته شو چې هغه پاکستان ته تلل غوښتل. پاکستانی ځواکونو ورته اجازه نه ورکوله. خلک وایي چې طالبان د پیسو په بدل کې پاکستان پوځیانو ته کسان ورپېژني چې کوم کس باید پاکستان ته پرېښودل شي. نو کله چې طالبانو یو کس وروپېژندلو نو پاکستانی پوځیانو هغه ته د تګ اجازه نه ورکوله او له همدې څخه جنګ رامنځته شوی و. د یادونې وړ ده چې تېره ورځ سپین بولدک هم افغانانو سره د تل په څېر پاکستاني ځواکونو ډېر سپک چلند ترسره کړی ده. تورخم کې د جنګ په اړه د مرګ ژوبلې دقیق معلومات نشته او دا هم معلومه نه ده چې دروازه به کله د عامو خلکو په مخ د تګ راتګ لپاره خلاصیږي. د نورو تازه جزئیاتو لپاره له موږ سره واوسئ.